سلامونه دوستانو، څنګه کولای شو چې په دوو دانو موټرانو باندې یا ډینموګانو باندې پری انرژي جوړ کړو؟ یو دانه نه ولټه ډی سي موټر او یو پلیه ګورو، پلیه ګیجوو چې څو چې کله چې مو پلی وکتلې لس میلی د غټ موټر پولی لس میلی ده او د کوچنی موټر پولی البته دا پنځلس میلی کېږي، پنځلس میلی ده. نو موږ د لانج پولی څخه کار اخلو، د لانج پولی ته پن بلټ رچو یا لبړ هغه ته ورچو، نو ځکه ضروري لانج پولی ده. اصلي مهم هم دغه پولی ده، دا تر هغه کمه ده ځکه دا اته میلی ده. نو کله چې مو کوچنی موټر راواخیستی دواړې پولی سره سیده کوو، غټو د کوچنی موټر پولی سره سیده کوو. کوم ځای ته چې موږ پن بلټ رچو پر هغه ځای باندې پر هغه پولی سره برابر وو، ځکه دا لوړې پولی ته موږ پن بلټ نه ورچو، دا لانج خانې ته ورچو. نو ځکه دا لانج خانه او د غټ موټر د لبل ځای سره یو شی کوو. هر کشک کار کوي، دا کشک چې دی دا پیسو کشک دی، ما په ایل پی لنډ مې کوي، البته په ایل پی مې سره ومشلوي، مطلب هر کم کشک کار ورته کوي. نو تاسې وینئ درنو دوستانو چې دغه پولی سره سیده ځي، دغه کم ځای ته چې موږ لبړ رسو هغه ځای نه سره سیده ځي. اوس پر کوچني موټر باندې موږ لینونه جمعو، دا جمع ده او دغه منفي ده، موږ بیا جمع منفي سره اړو. اوس یو لین پر جمع باندې بسته کوو، کله چې مو پر جمع باندې بسته کوي دغه جمع لین سو، او یو بل لین هم بسته کوو د منفي لین. دا سو د منفي لین د دواړو ډیسي موټرانو وایرونه سره اړو. مثلا که د یوه دا جمع وي دا بل دا منفي تړو، یعنی جمع او جمع نه تړو، بلکې جمع او منفي تړو، د یوه جمع د بل منفي لین تړو. کله چې مو د یوه جمع د بل منفي سره وتړله، نو بیا د سپیډ بیا پر یوه طرف کېږي. اوس که چیرې جمع و جمع وتړو، بیا یو پر یوه طرف ګرځي، بل پر بل طرف ګرځي. نو لبړ ورچو، کله چې مو لبړ ور واچوئ، کورې دا یوارې برق غواړي چې یوارې موږ برق ور لګ کړو تر څو د ده سپیډ پوره شي. نو د دې دپاره چې د دوی دواړو سپیډ پوره شي یا هغه آر پی ایم یې پوره شي، د دې دپاره موږ یوارې ده ته برق ورکوو، ده ته نه ولټه یا پنځه ولټه برق ورکوو تر څو د ده سپیډ پوره شي. کله چې د ده سپیډ پوره شو، د ده آر پی ایم پوره شي، بیا موږ لین بیرته ځینې خطا کوو. اوس ګوره، یوه ډیلمو یوه ګرځي، بله بیا بیرته بله ګرځي، چې په نتیجه کې بیا برق راباسي، یعنی یوه د برق په ذریعه چلیږي، یوه د بلې په زور چلیږي. اوس یو دانه ګروپ ورباندې بسته کوو، درې ولټه ګروپ، درې ولټه تین ولټ، درې ولټه ګروپ ما جمع منفي ګورو. موږ ویل چې د غټ موټر برق اضافه دی، نو جمع منفي د هغه جمع منفي ته چې بار سه، ځکه د هغه ولټ اضافه دی، هغه چې دی هغه نه ولټه دی او دا بل درې ولټه دی، مطلب څه پنځه ولټه، البته شپږ ولټه برق پرې اضافه دی. نو یواره بیا د ګروپ سره ګورو، ګروپ مورته بسته کوي.
نو یو وار بیا جټکا ورکو تر څو د سپیډ واخلې. کله چې د سپیډ اخلې نو د سپیډ پوره کیږي، نو نور د خپل سرخی د خپل چالانې کم لینو کم شي نه دی ورته راغلی، یوازې او یوازې د خپل سره چالانه جه د خپل سپیډ پوره کړی دی. رانو دوستانو چینل حتما